هذا چې څوک فحاشي خوري پدې کې دنه ګوره فحاشي واځي دي نو چې څوک زنا کوي پدې کې دنه ټول خبرې رالي سینما غاني چې څوک چلی ټي ویان کار چې څوک کوي د دې موبایل کې چې سندري مندرې چې دا کار چې څوک کوي یاد بالله پدې موبایل کې چې فلمونه چې د کیبل میبل د ډیشونو د کیبل چې لګي دغه شان غلط تصویران چې څوک نشر کوي د زنا اډې چې څوک جوړي ټول بدی کې د نه داخلي الله سبحانه وتعالى یې رو کوي ګوره د دوی لپاره عذاب دی په دنیا کې او په آخرت کې او چې سدي نشر کړو چې سدي نشر کړو نو سبب د انټرنیټ راو ته ډېر خبي شي دی چې سدي نشر کړو نو ورته خیال پورې ته زموږ چې څومره کسانی ګوري د دې نه مخکې چې شیر دا بټن وای الف ته لوړ وي خو شیر پیژني شیر پیژني کنه پیژني شیر دغه د فیسبوک کې چې بټن وای چې نور ته ځي نور کې ته مخه ته سپاره کې خدا الف با تا سا ولم نه ورسي خدای دې ذکر دې چې شعر دې ته لایک دې ته چې قران وته وي وجب می پیړه په دین نه وروړي لا سونه چې ته پیړ نه شو چې فیسبوک ونه چلی خو جب پیړه شو نو قران ولا نه ورزي کله چې دې شعر دا بٹن وای نو ګوره سوچ کو چې قیامت پر بنا الله دې ته پوښ کین اول جواب تیار ک بخپل زړه کې دغه نه بعد به شعر ک جواب ولې دماغ کې نه تیار ساتي چې قیامت بروز به الله ته دعوی ما ځکه دې شیخ ډاکټر محمد العلیفی سعودي عربي او مشهور عالم دی هر سړی پیژني هغه دا واقع به نه ونه ما دې خپل اورېدلې وی چې یو کس اشتراک کړي په یو چینل کې په یو ویب سایټ کې اشتراک په پیسو هغه چې میاشتیا هغه چې ته اشتراک وکې نه تا ته به باقاعده هغه نوي تازه چې سره ځي تا ته به ملاوي کغه د اخبار وی کغه د فلمونی کغه د سندر وی کغه د تصویرانی وی درسې خو تا ته به روزانه نوی تصویران د برایشي ندی کس پیسی ورکړي او د یو کال د پاره د چینل د چینل کې اشتراک کړ دی یو کال د پاره چې لګړ تصویران د جنکو سومره نوی راځي نو روزانه ماتره لګي به د سې جلو کو د تقریبا سده پاسه 2000 ک 3000 ملګری اغه د پر خپل اشتراک کې واچول نو اشتراک دي شي وکړو چې تاسو به ماته را لګي زماره طرف نه به اتوماتیک دي 2030 کسان ته شي نو دا خو دې قسمه دغه سره خه کول دا دې په ګومان کې داسې دي دا خه دي چې دا به دین خلک خو دې ته خه کار وای کنه به دا اشتراک د شټارټ کو خپل اشتراک یې کې شټارټ کو به دا خلک دي شي کړو چې اتوماتیک تصویر د تراشي بغیر د دنه نشر کولونه التغ ملګرو ته ځي هدي ته ملګری خوشاله او جبي موږ ته تشوران راځي او دغه د موږ سره ډېر غټمنډ وواله او پی سي صرف دده ولګېلې تقریبا میاشت کا رسول زبد دې مړ شو چې مړ شو او جنازه منازه وشو او خلکو خخ کو نو بیا ورسته هغه کسانو هغه د خلینو بیا خبر شو مونږه اغه دا وی چې د دې په حساب په اکاونټ باندې کوم تصویران چلیږي هغه وسوم روزانه نوي تصویران د لغړو خزر علیږي او موږ تاسو سره دا میسج کوي چې ګوره د پلاني په حساب باندې تاسو ته درځي اوس موږ سي جوړو هغه دغه ول سره د رابطو کړه ویب سټ ور سره چې وي دا د شي هغه ته به د دې سړي پاسورډ موږ لرا کوي هاشي رقم سري پاسورډ یې کنه پاسورډ راکې موږ بنکو د پاسورډ کوم څه نه سره مړل چې مړل نو یو کال صبر وکړي چې د اشتراک ختم شي نو یو کال روزه نه به 2030 کسان ته لګړ ته سوران تلو هغه به کوم ځای کې پروتو دا به قبر کې پروت نو څه چې نشر کوي مخکې سوچ کې ګوري چې څومره دور دي د بازو ته خوشاله شي وي ما یو پروګرام نشر کړی دی هی وي 2000 کتو دوزرو حکد غری دوزرو بتانه ته پوښوم کی ہدایت ساته چې ته دینی سجدی نه شرکړې صحیح منهج خبری سجدی نه شرکړې بده خوشاله شي چې بای ما دینی مواد نه شرکړې او خلکو ته د فائدې ملاو شو ټی وی چل راول فلمونه چل راول څوک د پی سي درګي جوړواله نه میزري وکړ نشم کور خفه بدنه شم زړه دی وچ پلار دی دې هیڅ خبر نه مور دی دا هیڅ خبر نه امور پلار بم نه منی چې کړه ته وی ټي وی راوړې یا فلم راوړې یا سندري راوړې فحشي کار دې تخي نه به مني الله دې لپاره دردناک عذاب دې والله يعلم وانتم لا تعلمون او الله بوي يو تاسو نه بوي گئی
ولولا فضل الله عليكم ورحمته.